اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. زه کوټ اوسیدونکی یم، سعید مانما دی د جوزارې والا. زه د عامر سهیل صاحب ته راغلی وم، د سی ټي پي والا دی، او ما ډېر علاجونه وکړو د لاس خو دغه والا، خو هغه سره څه فرق نه راتله. نو دې ته انشاءالله راغلم، دې ما په شپې کې څه سیشن یې وکړلې، د هغې کې ما ته اوس ډېر ارام میلاو شو. انشاءالله که تاسو ته چاته تکلیف وي نو تاسو عامر سهیل ته راتلی شو، عامر شهزاد صاحب ته راتلی شو. انشاءالله تاسو ته به الله تعالی پاک شفا دی. څه اوس ته ووایم.